manzilini zikana. O që di manzilini zikana. Dhe se bashi që ustaz bashi. O që manzilini në zëmë tja? Be bëllëm në shëtan nëse për më këmër gërë e kino shëtan bëllëm në që ligja. Da se në zëmë? Da kaj kari të. Që mund zëmë këmë në beba shëtan më të sëvej? Shëtan në jetoj që mund zëmë këmë a beba në të uran kërë hëj. Mëre dhe shëtan të në këzëmë në legi. Stan në legi u këmë dhe të dësëvej. یو کپنچورو کپنونه به پټول او توبه وستا عبدالملک په بادشاہی کې دا کپنچور رااله او د بادشاہ مخې ته کېناستو عبدالملک بن مروان مخې ته کېناستو بادشاہ ته پته ولګید جناب چې دغه به کپنونه پټول او سې توبه وستې دا نو مخې ته کېنو او ته پوسونه ته کوي او سې ورته ودار اتو ایت چې بکلت لی او قبر ته ورلې او قبر به کېناستو او هغه مړی نه به دغه کپن را چوتو نو ته چېرته به یېرېدلی نه وي ته چېرته خوب ته باندې نه و راغلی نو دی ته خپله خیسه ګجي و یو ځای کې یېرېدلی و مجي او د هغې نه پس مې توبه ویسته یعنی ستا د توبې سبب څه دی چې تا توبه ویسته یاره جي و یو قبر نه یېرېدلی وم هغه څه وښه تاسو واورئ ښه و جناب چې کله به مړی وشو نو بس ما به پته راته ولګېدی چې په پلاني ځای کې پلانې مړی شوی دی زه به وله لاړم او شپه چې به شوه نو هغه کپن به مې هغه مړی به مې خاوره مې خوا دېخوا کړې او مړی به مې داسې راویستو او کپن به مې تراخ کړو او بیا به مې بیا خاوره داسې ورواړولې په چا مې ورواړولې په چا باندې نه خو بیا به راتلم خو وایي جناب چې دا توبه مې ویسته نو وایي یو نوجوان وفات شوی او نوجوان مړ شوی او زه لاړم په دې اراده باندې واورئ ښه الله دا پنځه مونځونه مونږ راکړي ګوره اهتمام دي مونږ کوو څنګه چې زما دې بچنګۍ په وړه وړه په دې توتې توتې ژبه باندې ډېره ښایسته خبرې اترې وکړې که نه نو دا ټولې خبرې اترې داسې دي نو زه چې کله ورغلم چې ماته پته ولګه پلانیز ټایم کې ځای کې یو نوجوان دی هغه مړ شو زه لاړم د شپې او ورته کېناستم چې ټول خلک لاړو ده شو وایي زه ورغلم او وایي ما چې کله وایي قبر کنستو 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 نو چې کله مې قبر وکنستو او وایي دا تبۍ مې راچوتې کړې د راچوتېدو سره ټول وورو داسې او دا هغه مخ د قبلې نه اړولی شوی و او مخ یې تک تور شوی و او دې بل سیټ ته پروت و او په هغه قبر کې وور ما چې هغه وکتل داسې نو هغه ځای مې پرېښود په منډه را روان شو و چې را روان شوم باچا نو یې غیبي اواز راته وشو او وایي چې ته تپوس نه کې چې دا ولې دته دا عذاب په کومه خبره میلاویږي دته دا مخ ولې تور شوی دی دته دا مخ ولې د قبلې نه راوړېدلی دی د کومه ګناه کوله نو ما داسې یېرېدم ما وایي په څه ګناه یې کوله دب وایي په مانځه کې سستي کوله مونځ به یې نه کوو الله اکبر کبیره و تاسو ووایه څومره نه وست دی نبی علیه الصلات وسلام فرمایي قیامت کې به بعضې خلکو ته خلکو ته ووایي چې سب په سجده پرېوځئ نو ټول خلک به په سجده او په رکو کې پرېوځي بعضې خلک به د هغوی ملاګانې به بالکل ودرېږي داسې سجده به نه شي کولی ښه تپوس به وشي دا کم خلک دی نو ډېر تپاسیر دي پکې یو پکې دا هم دی چې په دنیا کې به دوی سجدې دپاره روبللی شو او دوی به سجده نه کوله نو تاسو راته ووایه زه دې میاندو ته هم وایم ډېرې میاندې داسې چې خپلو بچو له پیو ورکوي او د مونځ اهتمام نه کوي ای د الله بندې ستا دغې پیو نه به څه خیر خور شي دې اولاد ته دا اولاد چې غټ شي که نه نو تا له به څه خیر درکړي ته راته ووایه چې په بیلمازۍ کې ورله ته څه ورکې چې کله روغه بیماري نه وي اتا باندې پنځه وخته مونځو نه وي او ته مونځ نه کوې نو په دغه حالت کې چې وله ته پی ورکې نو ته راته ووایه دغه بچی به بیا ستا پخې راشي دا به بیا ده وایي چې دا مې مور ده او دا مې پلار دی او دا خو بس غټ شوي دي زه را غټ شوم او د دوی اوس قدر په کار دی قسم دی او ډېر خلک ماته ووایي یاره جي وایي په کور کې م نهوست دی او په کور کې م سپیرهتوب دی او روزګار مې نه چلیږي او خوندونه یې نشته یاره جي څه وظیفه راکا نو زه ورته یو خبره وکړم او په دې خبره باندې هغوی سلو کې داسې موسکی شي خبره څه ده زه ورته وایم آیا په کور کې یا ته پخپله پنځه وخته موسکې او په کور کې پنځه وخته موسکېږي که نه نو 67% خلک داسې موسکی شي او داسې خبره خوا دې خوا کوي بیا راته څه وایي یاره جي بې ادبي دي معاف بي خو جي په مانځه کې خو ډېر سست یم جي مونځ خو په ټایم نه کوم ای د الله بنده بس دغه نوست تا پاره پوره دی نبی اسلام فرمایي څوک چې د سهارې مونځ نه کوي په کم کور کې د سهارې مونځ نه کېږي اکو زنانه دي اکو نارینه دي نو په دغه کور باندې به درې پتونې درې
لاولنې یو خو به دده په رزق کې برکت نه وي، دنیا به ګټي خو برکت په پکې نه وي. دویمو دده په مال او دولت کې به دویمو دننه به په دغه کور کې اتفاق نه وي، اتفاق او بې اتفاقي به پکې، اسې به په یو بل باندې بد لګي، اسې به یو بل باندې بد لګي، رور به په پلار بد لګي، پلار به په زوی بد لګي، رور به بل په بل رور خور باندې بد لګي، اسې به بې اتفاقي. او دریم د ایمان یو یو حصه به دننه لرې کېږي حتی چې مکمل به کنګال پاتې شي. ښه، نو الله دا پنځه موضوعونه را کړي او حدیث مبارکه وګورئ، څوک چې د سهارې لمونځ وکړي او د خپل روزګار له ځي هغه په لاس کې د ایمان جنډه ده، او څوک سهارې لمونځ ونه کړي او د خپل روزګار له ځي هغه په لاس کې د شیطان جنډه ده. د یو بیلمازه نه حوست په 120 په 140 کورونو باندې ګیر چاپېري. ښه، نو زه دې خیال لیا زموږ په کورونو کې څومره بیلمازانیا، بس الله دې مونږ معاف کړي، جن الله دې مونږ پنځه وخته مونږ گزار احساس کړي. او د مور او پلار ګوره ډیوټي ده جناب، د ګوره چې د خپلو بچو ته ګوره، د ځان سره بوزي کو واړه واړه همي داسې غټ چې پوهېږي پر سه باندې، د ځان سره جومات ته بوزي عادت احساس کړي. او بیا خاص کر د پنځه وخته مونږ الله مونږ نور مونږ کومې کاپرې کونډې کو تاسو راته وایې ځا نور به زموږ کوم عمل دی ځا نور زموږ څه عمل شته. دا پنځه موضوعونه الله مونږ را کړی او چې په دې کې مونږ اخوا دې خوا کو نو زموږ به څه حالي. قسم دې پنځه وخته مونږ پسې پابندۍ سره کوه، مړه ستا په مخ کې به داسې نور وي، داسې نور کنا چې قسم دې خلک ته ګوري خوند بدن علي، بس هر یو سیس کې به ستا نوري. اے هغه خبره وای کانې ولې او سره په دې سازېږي، اټل ټول برکت دی ستا او دس چې کې دینه واړه واړه ګناونه چې تا کم کړي ابا دې پخپل غورځيږي، د غټي ګنا توفیق په الله جل شانو ته توبه درکې. او کو نه بس بیل مازی او ډیر خلک ملي درې چې الله اکبر کبیره د اختر مونږونه نه کوي، یا سي د اختر لراش د جمعې مونږونه نه کوي، بس الله دې مو معاف کړي جن الله دې مو د بیل مازی نه وساتي. او جهنم الله اکبر داسې عذابونه دي، لملم او جب الخزن یو وادي ده چې د سټ په برابر د اوخان غټ غټ ماران لړمانان به کی دغه بیل مازان وبې چلې کیږي جی. او په جهنم کې وادي ده غي نوم دي، دومره خطرناک ده چې دا نور جهنميان ته په ورس کې 400 پیرې فنا غوړي، جهنم ته په خپل وي په سوونو پیرې فنا دغه کند نه غوړي، په دغه کې به هم بیل مازانی. یا خدای مونږ معاف کی، خدای مونږ د بیل مازین او ساتي الله، بس دعا.